السلام علیکم دوستانو مونږ د ورکوټوال نه دا ویلې کیږي چې همیشه صاحب ستر اوسي او دا بالکل سخی خبره ده که چرته انسان د خپل سپایي خیال ساتي نو دې د مختلف قسمه بیماریان نه بچ پاتې کیږي او ذهن یې ورسره هم پېښ وي خو په دې دنیا کې یو داسې انسان هم موجود وو څوک چې د خپل ګندګۍ د وجې مشهور شوی وو په زیر نظر تصویر کې دې سړی د 65 کال نه نو لامبلي اخر دا سړی څوک دی او د ولې نه لامبل نو په دې نننۍ ویډیو کې به زه تاسو له پوره معلومات درکام دا کہانی د امو حاجی دا د دې سړی تعلق د ایران سره وو د دې ایران په یو کلی کې اوسېدو چې نوم یې دیش کا دی 84 کال د دې سړی د 65 کال نه لامبلی هم نو امو حاجی چې کله د 20 کال وو نو دا فیصله وکړه چې زه خپل نور ټول ژوند تنها تیرام او د خپل کورواله نه جدا شو خو د دې نه پس د یو ډیر عجیب فیصله وکړه چې زه خپل باقی ژوند کې د سره هم نه لامبم په اصل کې د دغه خیال او چې په کندو اوسېدو سره بزړ ډیر زیات صحتمن يم وز د دې شاته سلاجی کو نو پاغي زهم نه يم پوها د دې نه پس د خپل کری نه بهر په یوه انسان ځګي کې ځان یو کند وکنستا او هغه کند د یو خپل کور جوړ کو یو کال دو کال لس کال او دغه شان پوره 65 کال تیر شو خو په دې دومره وخت کې دې چرته د اوبو خواله هم نه وتلی د دې پوری چې دې د دې ګندګۍ د وجې په ټوله دنیا کې مشهور شو خلک به د لرې لرې نه د ده لیدو له راتلو دې به د لرې نه د یو ګټې په شان ښکارېدو د ده په جسم به دومره خاورې او ګند پروت و چې پیژنګلو به یې هم ګرانه وه چې دا انسان دی که چېرته یو ګټه ده خو دا کہانی صرف د نه لامبلو نه ده د دې نه علاوه به ده نور هم ډېر عجیبه کارونه کول امو حاجی به د ځناورو نه پاتې شوي روټۍ خوړله او چې کله به یو ځناور بوردار شو نو ده به هغه هم خوړو ده به ډېرې زیاتې اوبه څکلي خو دا اوبه به هم د تیلو په یو کولاو ډرام کې پرتې وي ده به خپل ویښته کټ کول نه خو په اور به یې سیزل یعنی ده به هر هغه کار کاو چې دې پې ګنده پاتې شي او څه کارونه خو به یې داسې وو چې زه تاسو ته په دې ویډیو کې بیانوی هم نشم په خاورو کې اوسېدونکي دا امو حاجی په خپل ژوند کې ډېر خوشاله وو او دا د ده یو شوق هم و کلیوالو دله یو وړه شان کمره هم جوړه کړې وه دې دپاره چې دې پکې په خراب موسم کې پاتې کیږي خو دله به بیا هم په هغې کنده کې د ګندګۍ سره پاتې کیدلو مزه ورکوله ځکه چې ده به دا وي چې د ګنده پاتې کیدو سره زه صحتمنده یم کم چې د ده یو غلط سوچ و دله به چې چا د لامبلو مشوره ورکوله نو دی به ډېر زیات غوسه کیدو دوستانو امو حاجی به دا وي چې زه د یو مرغۍ نه هم آزاد ژوند تیرام او ډېر زیات خوشحاله یم به هر حال دی په ټوله دنیا کې مشهور شوی و چا چې د 65 کالو نه نه و لامبلي خو د نن نه یو نیمه میاشت مخکې یعنی په 25 اکتوبر یو عجیبه کار وشو او هغه دا چې کله دې امو حاجی 65 کاله پس د کلیوالو په ډېر اصرار ولامبل نو په ده باندې سپایي سمره نغله او دی وفات شو نو دوستانو دا وا زمونږ نننۍ ویډیو امید لرم چې ویډیو به تاسو خوښه کړې وي که ویډیو مو خوښه کړې وي نو لایک یې کړئ او د خپلو دوستانو عزیزانو سره یې ضرور شیر کړئ د لوی الله تعالی په امان